السلام علیکم منوال امید ترم چې تاسو به ټول ورو ټول به عزت مې په کار اچي په لیکه تابات علاقه کې چې دنه یو پلان ظالم لګېدل دی خپل د څلوېښتو ورځو لوبې بې دردۍ سره کتل کړې ده عزت مې یعنی علاله کړې ده چې د دې نه یو څو ورځې مخکې عزت مې په میاوالي کې هم یو پلان د اوو ورځو لوبې بې دردۍ سره کتل کړې وه چې نن په کار اچي کې دا واقعه مخې ته راغله راځي منوال موږ سره مکمل ویډیو تاسو کتلی شئ په دې چینل باندې تاسو ته چې پوره معلومات در ویسی که دی معلومات نمکی از تاسو تا دیاد گی نوکم تاسو کچاری زمین پا دی سوپر کلک چینل کی نمی وی چینل هم نوی سبسکرب کریم میرا بانیو که تاسو زمین دا سوپر کلک چینل دا سارا سبسکرب کئی خواکی و سارا تالی نشانی وخی چی خواه یوانی معلوماتی ویلگو تاسو تا پاسانی باندی در ویسی کی عزت من اوس تاسو دا غوښته ظلمونه کېږي چې نن څنګه په کراچۍ کې په لیکه آباد کرنې کې عزت من دا واقعه مخې ته راغلې ده د پلار عزت من د دغه سړي چې دی نو ډېره موده بعد زه بچي پیدا شوه نو مینوالې اولمبنۍ بچی چې وم عزت من د ده جینۍ وه چې مینوال ده سوچ کوه چې یا زه به در سره وڅه کړمه د پنځه شپږ کاله بعد ته الله بچي م راکړ او هغې ما ته جینۍ راکړله مینوالو سړي لږ ورځې چې ښځې ورته ویل چې ته د دې جینۍ اوه منن کې که سبا به کې کله به کې مینوالو دې خاوند به خپلې ښځې ته ویل چې صبر وکړه د دې اومه زه کوم صبر وکړه د دې اومه زه کوم مینوالو چې اومه ته اخر یوویشتمه ورځې ته خو م ورسېده خو دې ده به ویل چې صبر وکړه زه کوم مینوال چې څلوېښتمې ته چې ورسېده نو دې ظالم چاره اخیستې ده او د خپلې د لورې د خپلې د لورې مړه یې کټ کړې ده په دغه چاره باندې او بیا د کور نه تښتېدلی دی او تر اوسه پورې عزتمن لاپاته نه ده لګېدلې ده چې کوم خواته تللی دی مینوال زموږ د دې ویډیو مقصد همدا دی چې وایس او دغه ښځې ته ظلمونه کېږي داسې کسان دې معاف نه کړل شي دا دې ونیول شي او دا دې سړیان پانسي کړل شي دا دې معاف نه کړل شي زموږ داسې عزتمن تر ننه د معلومات د دې زه پورې د نوي معلومات دپاره د سهار زموږ د سوپر کلک چینل د سهار سبسکرایب کړئ خواکې او سهار د تلۍ نشان ووهه چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسېږي.